بسم الله الرحمن الرحیم. راځو سٹارټ منیو ته سٹارټ بٹن باندې چې کلیک وکړو موږ ته سٹارټ منیو را پرانیستل کیږي. سٹارټ چې د خپل فایل یا شروع ته ای او منیو چې د لیست ای. په سٹارټ منیو کې البته لومړنۍ دلته موږ ته هغه پروګرامونه راکوي چې په کوم پروګرامونو نه موږ په ورځنۍ توګه ډېر کور پکو او ډېر استعمالوو. د بیلګې په توګه له ایکسل څخه هر ورځ ډېره استفاده کوم یا ډېره ګټه ترې اخلم، نو دا چیرته راکوي موږ ته په سر کې راکوي. دا د هغو پروګرامونو البته په یوزر پورې فرق لري، یعنی کوم د کمپیوټر استعمالونکی چې دی یا کارن چې دی هغه څه شی استعمالوي، کوم پروګرامونه ډېر استعمالوي هغه چیرته ښایي ټاپ باندې ښیي، سر باندې ښیي، او ورپسې دویم دریم مقام کې همدې ته ورته ښیي. او همدا ډول سره بل اپشن موږ سره دی آل پروګرامز، په دې باندې کې کلیک وکړو موږ ته هغه نور اضافي ټول پروګرامونه څنګه کېږي دلته خلاصېږي. د دې لارې کولی شو چې هغه ټول را پرانیزو. د دې ټولو پروګرامونو د کتلو لپاره دلته دغه کوچنی البته دغه ایکن دی، دا باید چاپ کلیک ونیسو او دلته یې سکرول ډاون او سکرول اپ کولی شو، یعنې ښکته او پورته یې کش کولی شو. د بلې اړخ ته موږ ته البته لومړی کې چې د یوزر فکچر دی چې دا وروسته موږ وایو چې دا تصویر څنګه بدلیږي. ورپسې یوزر اکاونټس نیم دی چې کوم اکاونټ چا په کوم نوم جوړ شوی هغه موږ ته دلته ښیي. او بیا ورپسې ډاکومنټس دی، ډاکومنټس وایي سندونو ته یا اسنادونو ته. کله چې موږ تاسې ډاکومنټ په نه سیو کېږي دلته په دې ډاکومنټس کې دلته هم اپشن شته، ډاکومنټس شته وایي سندونه یا لاسوندونه، نو دا دلته ثبتېږي کولی شو. دلته ځانګړی فولډر دی د ورډ او د همدا ډول سره د ایکسل یا ځینې نور فایلونه چې دي دلته د ډاکومنټ په توګه ثبتېږي. او د بل البته بل موږ سره پکچرز تصویرونه دي، کوم ساده تصویرونه یا موږ په پینټ کې په خپل سرې توګه لومړی چې ته سیو کېږي همدا پکچرز فولډر کې سیو کېږي. کولی شو چې دا موږ ګورو یو څو سمپل پکچرز یا ساده تصویرونه دي، کولی شو دا دلته کتلی شئ. او بیا ورسره میوزیک یعنې ټنګ ټکور دی، کوم ټنګ ټکور چې دلته وي هم دلته موجود وي، یا اضافي ځینې فایلونه چې MP3 یا آډیو وي البته دلته هم پیدا کولی شو. او بیا ورپسې کمپیوټر دی. کمپیوټر موږ سیلی وو چې دغه د کمپیوټر مین یا اصلي دوسیه ده چې په دې کې د کمپیوټر ټول هغه مواد فایلونه څنګه وي هلته زیرمه شوي وي. او همدا ډول سره کنټرول پینل انشاءالله موږ سي په مسلسل توګه وایو. لاندې موږ سره ډیوایسز ان پرنټرز دي. ډیوایسز پرنټرز کې کولی شو چې موږ سره کوم کمپیوټر ته کوم نور آلات ورسره نښلیدلي دي او کوم پرنټرونه ورته انسټال دي. کله چې په دې باندې کلیک وکړو انشاءالله په کنټرول پینل کې دا په مسلسل وایي دا موږ ته دلته ښیي. او بل اپشن چې دی موږ سره ډیفالټ پروګرامز دي، هغه پروګرامونه چې که غواړو کوم پروګرام کې موږ تغییر راوستی وي وروسته یې ډیفالټ کړو، یعنې لکه څه ډول چې مخکې و بیرته عادي حالت ته وګرځي. له دې لارې کولی شو دا هم په کنټرول پینل کې مسلسل یایو. او ورپسې وروستی کې چې موږ سره دی هیلپ اینډ سپورټ دی. هیلپ اینډ سپورټ په مرسته کولی شو. هیلپ اینډ سپورټ چې شته وایي هیلپ مرستې ته وایي او سپورټ چې شته وایي ملاتړ ته وایي. نو دلته موږ کولی شو د کومه پوښتنه موږ سره کولی شو دلته یې ولیکو چې مقصد دا څه کار کوي یا څه وظیفه سرته رسوي، نو هغه موږ ته هم دلته معلومات راکوي. نو د بیلګې په توګه زه دلته رن لیکم که نه چې رن څه دنده لري، نو دا د رن په اړه څومره معلومات چې د بیلګې په توګه لکه واټ هپن ټو د رن از ا کمانډ، د رن کمانډ چې کېږي، مطلب ډېر معلومات چې ولیکي همدا دلته تاسې درکوي. هغه معلومات یې تاسې خپله کولی شئ چې ولولئ. او د دې ترڅنګ موږ سره یو څو نورې اپشنې دي دلته. لومړی چې دی لاندې برخه کې سرچ بار دی چې یعنې موږ سرچ کړی شو چې فایلونه را پیدا کړو. او بل چې دی دلته یو اپشن دی شټ ډاون بندولی شو. او همدا ډول سره شټ ډاون سره کمپیوټر په مکمله توګه بندولی شو. سویچ یوزر سره دغه یوزر اکاونټ چې دی دا بندولی شو. لوګ اپ سره لوګ اپ کېږي، یوازې هم دغه سویچ یوزر ته ورته دی. لاک کې کمپیوټر یوازې کلب کېږي. او ریسټارټ کې کمپیوټر بیرته له سر څخه راچلنېږي. او سلیپ کې د خوب حالت ته ځي. او هایبرنیټ کې چې دی کمپیوټر په بشپړه توګه بندېږي، خو په کوم پروګرامونو چې مو کار پیل کړی دی یا مو کار پرې کړی دی په هغوی کې هېڅ بدلون نه راځي. کله چې کمپیوټر خلاص شي هماغه پروګرامونه د هماغه ځای څخه پرانیستل کېږي یا خلاصېږي. نو دا که چېرته موږ اوس عملي ګورو نو په ویډیو کې ستونزه راځي، تاسې هر یو عملي کولی شو چې ویې ګورئ.